سمو قسمت خرابو سزمونګه دت هم نو مونته د ژوند د تیرولو اجازه هم نو او ستا بیروخه زدی حالات تراوست یما ستا بیروخه زدی حالات تراوست یما زما په زړه کې خزر قدرې نه پرثم نو مننه او زما غریب د پاره هر ځای کې تانه جوړه وا زما غریب د پاره هر ځای کې تانه جوړه وا د خان بچی د پاره دلته عدالت هم نو مننه او مونږه با مونږه وو دس نه کوو دنیا کې ډوبو مونږه با مونږه وو دس نه کوو دنیا کې ډوبو زمونږ پرې ځکه د ځکه برکت هم نو مننه او نن چا یو بل پښتون وجلې د مشال په شانتي نن چا یو بل پښتون وجلې د مشال په شانتي داسې کړیو بیخي د شناخت هم نو.